السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دا الله سبحانه وتعالى دا شكر ودا حمد ودا سنانا ورستا دا مكتب غرب الديرة دا إداري أو التجسم الموظفين دي دا غطول شكريا دا كوما چه مال موقرا کرا و دي مبارك پروگرام كي دا خبر و كولو او چه سمر رونم دا پروگرام دا غوی پا سر پرستي کی كي گيا و غوی پا كي مندي وي اللہ دي دا غوی نا دا جهود قبول كي و اللہ سبحانه وتعالى دي من طول لتوفيق را كي دا اسلام و دا مسلمانان و دا خزمت كولو سنگ چه مطور تا پتا دا چنن شپا دا واللسم رمضان دا او پینزلس یا شپارس روجی مونی وی دا شپارس روجی چی تیری شوی او مونی وی نو پا دی موقع سر نصیحت او نصیحت با مختصری او د زړه نه به زړه ته یي نو کوشش کوئ چې په غور سره یې واورئ۔ دا ورځې څومره زر تیریږي، سبحان الله، او بیا د خیر دا ورځې ډېرې زر تیریږي۔ رمضان یو مبارک میلمه، یو عزتمند میلمه، پرون موږ د هغې استقبال کو، پرون موږ مبارکیانې ورکولې او نن سبحان الله داغی سپومی پورشوا او داغی نیمی ورزی آغا تیری شوی او زمان پا منز کی زمان دا مسلمانان پا دی منز کی دیسی کسان شتی چا اگوی پا دی شپارس روجو کی تاجودم کلی دی اگوی روجی دی ولی دی اگوی صدقی ور کلی دی اگوی منزون کلی دی اگوی تلاوتونا او درسونا او صدقی او خیراتونا مورکلی الغرز اگوی یود خیر لار هم ند پری خودی او زمان پا منز کی دیس مسلمانان مشتی والحیادو باللہ چی دیش پان سورزو کی اگوی دا اللہ سر رابطا مضبوط والخو پریدا بلکه مخ کی چی سنگوا دا غینا بکن کمزوری شویی نو سوال دا دے دا دغا رونو نا او دا دغا ملگرو نا چی آیا تاسو پا دی یقین بانی ای او دا یقین دستاسو چی تاسو برا روان رمضان تا پاتی شی او کنا دویم سوال پا دا دے دا دغا رونو نا او دا طولو ملگرو نا اول زمانا او بیستاسو نا چی حدیث کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ان للہ عتقاء اللہ سبحانه وتعالی دا روجی پا حرش پکی کسان ازادی دورنا سوال داده چی موتا با بگی ازاد شویو او کنا و سلام ما توی چی تا دیسی سوالونو تا پوسونا که چی آغا دیسی سوالونو که چی لاغی من تسپتا لگی و سما تسپتا جزا اللہ ازاد کردم دورنا و کنیم ازاد کردم زلط داغی یو سو نخی خیما اللہ ازاد دورنا ازاد کردم او کنیم دا بزا پیجنم پا دی چی زما عبادات سنگو آیا زما عبادات دا دی حق دار وو چی اللہ ما دور نازد کی دا جواب که من دا چاپا مخ کی نشو ورکوله خو خپل زان لے ورکوله شو بدی که شک نشتی من که هر سڑے هر مسلمان پل زان ندی دا تا پوسو کی چی تا چی لکم اعمال کری دی تا چی لکم عبادتون کری دی آیا دا عبادات دا اعمال دا دی دا لسبا اللہ سبحانه وتعالی تا دا ورنا ازاد کی او کنا زمان دا مختصر نصیحت
دم په دې یو څو سوالونو باندې بنا دی. رمضان او خیر، رمضان او عبادات دوی ته ویل کیږي قرینان. رمضان والخير قرینان، دا دوه ملګري. رمضان د خیر نه جدا کیږي او خیر د رمضان نه جدا کیږي. خیر کیږي په رمضان کې او په رمضان کې کیږي خیر. نو کیدی نشي چې رمضان دی او خیر دی نه، دا کیدی نشي. چې کله د رمضان تذکره کیږي هلته به د خیر تذکره راځي. بیا خیر والا د رمضان والا دی، هغه څنګه د خیر والو بازار چې دی د ثواب ګټلو هغه د رمضان د میاشت موتا څه کړي دي په دې رمضان کې؟ شپاړس ورځې تیرې شو، پاتې یا څوارلس روجې دي یا دیارلس روجې دي، الله اعلم. خو آیا موږ راضي یو په دې خپلو روجو باندې؟ آیا دا طریقه و د رسول صلی الله علیه وسلم نه کومه چې زموږ ده؟ دا طریقه د سلف صالحینو و ده کومه چې زموږ ده؟ دا څنګه روجې چې موږ نیسو او څنګه چې تیرو داسې وي؟ هغه روجې کومې چې د دین مشرانو نه وي، د هغوی رمضان داسې و لکه څنګه چې زموږ دی؟ د هغوی رمضان د سموسو د پکوړو څنګه چې زموږ دی؟ د هغوی رمضان داسې و لکه څنګه چې زموږ دی چې بیا ټکونو کې ګپ شپ لګوو؟ نه به کې تلاوت شتي، نه به کې تراوی شتي، نه تاجود شتي، نه قرآن شتي، نه در شتي، نه صدقه شتي، نه ذکر او اسکار شتي. آیا د هغوی رمضانات داسې و؟ د هغوی رمضان داسې و لکه څنګه چې زموږ دی چې ټوله ورځ په دنیا پسې منډه یا ټوله شپه په دنیا پسې منډه؟ د هغوی رمضان داسې و؟ دا غوی رمضان داسې و لکه څنګه چې دا دلته دا بعض ملګري او دا بعض زړونه زمونږ خپل ګناهونه په روژه کې ښه ډېری روژه به یې نیولې د الله دپاره. بل ورځ ما په درس کې دا خبره کوله ملګرو ته، دا یو نیم سړی په روژه کې ګرم ګرم کیږي او د مخامخ سړي ته غلی شي، ګوره روژه مې ده. دې سړي دا جواب ورکړ، زه وایه روژه د الله دپاره نیولې که زما پاره نیولې ځان ګرم ګرم کې؟ که د الله دپاره دې نیولې نو ماته به ځان ګرم ګرم کې نه؟ دا روژه خو تل الله لپاره نیولې، کله سر ته وخته او کله خپله راغله. دا چې چا دا روژه سر ته خېږي او خپله راځي کنه، دوی په روژه کې چلي. روژه کې چل دی چې دا روژه د الله لپاره خالص نه وي، دا د یو عادت جوړ کړی دی چې مره مسلمانان نیسي دیرش روژې پوره کول غواړي که نه نیسم؟ خلک به وایي چې ته ځان ته مسلمان وي، ته روژې پرېږدي. په دې نیت یې صرف نیسي، یو عادت دی، یو بوج دی په اوږو باندې، هغه کوزول غواړي. خو چې یو مسلمان دا روژه په دینیت نیسي چې دا یو عبادت دی، الله د دې مال اجر راکوي، د دې به زمانه تپوس کیږي، د دې ثوابونه دي، د دې فضیلتونه دي، د ده روژه نه سر ته خېږي او نه بل ځای ته ځي، د ده روژه به هغه شاخه صحیح روژه وي. اخلاق د دې روژې د لاسه زموږ بدل نه شو، حالانکه په کار خو دا وه په دې پنځلس شپاړس ورځو کې چې زموږ اخلاق بدل شي. د سحر نه د ماښامه پورې موږ خوله بنده ساتلي د کنځلو نه، د جنگ جګړو نه، لکه سي چله روجه ده. خو چې دا روجه ماته شي هم دغه خوله چې د ماګ نه مخکې کنځلې نه کولې، بیا کنځلې شتاتې شي، زغیبت شتاټ شي، بدی ردی شتاټ شي، فلمونه شتاټ شي، سندرې شتاټ شي، نسوار سګرټ شتاټ شي، نشې تماشې شتاټ شي. دا کومه روجه ته نیولې وه؟ حدیث کې د رضی رسول صلی الله علیه وسلم وی وی بس کسان هغه دي چې دا غوی په روجه کې نصیب چې دا هغه صرف لوږه او تنده ده، الله دې موږ ساتي. ډېر چې که تاسو پکې سوچو کې زما په دې خبره کې نه، انشاءالله ډېره غټه فایده به تاسو ته میلاو شي. که چېرته د قیامت په ورځ موږ الله ته مخامخ شو، د قیامت په ورځ موږ الله ته مخامخ شو او الله سبحانه وتعالی دا روجې زموږ د مخ له واپس راوولي او دا ووایي چې ستاسو دا روجې قبولې نه دي، دا نه قبلېږي دا روجې، نو دوه نقصانات موږ وکړو. یو نقصان دا شو، یو نقصان دا دی چې موږ ځان ستړی کو او سره ته میلو نه شو. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې د قیامت ورځ مبارکې وایي چې په هغه ورځ به د خلکو اقسام وي. یو قسم په هغه ورځ دا دی، عاملة ناصبة، عمل کوونکي به یې خو ځان به یې ستړی کړی، عمل به یې کړی خو ځان به یې ستړی کړی. الله دې موږ ساتي. چې ته قیامت په ورځ مخامخ شي، شپېته کاله ستا عمر دی، په شپېته کاله کې تا پنځه څلوېښت کاله روجې نیولې او الله وایي تا ځان ستړی کړی دی، عاملة ناصبة. د دې نه ښه دا و چې څه یې خوړلی وه، څه یې څکلی وې، خو څه یې وم نه خوړو، څه یې وم نه څکو، ښځې سره میلاو هم نه شو، د هر څه نه ځان بند کړی، اخري نتیجه الله دا روجې قبول نه کړې. دویم نقصان دا وشو، دویم نقصان
الله سبحانه وتعالى بسورة البقرة كده خبر بيان كده ده أيود أحدكم تاسو كي يوصلي كورت بك تاسو كي يوصلي چه ده بوداوالي عمر تورسي او ده ده باغوني او باغيكي ميوي او ده ده ما شماناني وانا وانا او ده غوي پیسو تا زورتي او خوراك تا زورتي او ده ده بودا ده گت ایس سوک نور نئی گورا سوک کوئی ده ما ده خبریت ده خبر اللہ کئی یو سڑے ده بودا ده اخری عمر کے ده پا بچو کی دیسی سوک نشتی زوانان چی آغا ده لگت او کی نو بچی سی دی آغا وارد دی ده ده باغونه دی خیسته خیسته باغونه دی ایک دم پا دی باغونو بند عذاب راغی پا دی باغونو بند سیلی رالا پا دی باغونو بند یو توفان راغی ده باغونه ختم کرو ده دی سری ملا مات شو که ملای مات نشوا تا سوائی ویخی که دی ده سو ملای مات شو که مات نشوا دیسی مات شو یه تپوسی مکوا یو سره ده قیامت پورز اللہ تا مخامخ شی یو بیا دنیا تا را و پس که دی نشی او دغه یو موقع چې الله سبحانه وتعالى دل ور کړی و او په هغه ورځ ته پته ولګی چې زما غا عبادت الله قبول کړی نه دی د دې سړي تبایو شو په نمونو تبایو شو خسر الدنیا والآخرة ذلك هو الخسران المبين دغه تاوان دی سره چې ته الله ته مخامخ شي او ته ووایې چې ستا اعمال نه دي قبول شوي زما ټولو وروڼو ته ټولو قدرمندو ته دا نصیحت دی چې یو څو خبرې یو څو اعمال دا په دې روان ورځو کې وکړي اولنی عمل صدقې ډېرې ورکوي صدقې ډېرې ورکوي د صدقو ورکولو مطلب دا نه دی چې ته په زرګه وریالونه ورکه او په لکه روپۍ ورکه څومره اوس چې دي کېږي ورکه خو په دې رمضان کې د صدقو دپاره یو برخه لازم وباس دغه شان دا رمضان موقع دی چې موږ خپل ولیانې کومې رشتې چې موږ پرې کړي دي چې هغه رشتې جوړې کړو د ډېرو کسانو د ډېرو مسلمانانو د چا د ترونو سره ورانه ده د چا د بچو سره ورانه ده د چا د خپلو خپلوانو سره ورانه ده که هغه هر قسمه ورانې دي که هر قسمه جنګ جګړه ده ستا او ستا د مسلمان ورور په منځ کې ده دا موقع ده چې په دې راروان څلورو ورځو کې په دې راروان عفوا راروان څوارلس ورځو کې یا دیارلس ورځو کې ته د هغوی سره دا رشته واپس برابر کړي دغه شان زما ټولو ته دا نصیحت دی چې د قرآن تلاوت ډېر زیات کوي او دیت شهر القرآن وی او کم زکی چی دا قرآن تذکیری التا دا رمضان تذکیری کم زکی چی رمضان تذکیری التا دا قرآن تذکیری بلکه اللہ سبحانه وتعالی و دی مبارک میش که دا قرآن نازل کرده نسوی اللہ سبحانه وتعالی شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن شهر رمضان میاشت رمضان الذی انزل فیه القرآن چې باغې کې قرآن نازل شوی په کومه میاشت کې چې قرآن نازل شوی ده او په هغه میاشت کې ته د قرآن تلاوت نه کوې نو زه وایم چې دا غټه بدبختي ده او د دې انسان په شان بدبخته انسان نشته ډېر وروڼه وایي ما له قرآن ویل نه راځي دې کې تجربه زما زیاته په دې راځي چې اکثره زه درسونه کوم نه عباس پکې ناست قرآن نه راځي خو وجه څه ده چې ته قرآن ولې نه راځي ویل نه راځي خو نو دا ما له چې راځي او دله ورځي او هغه له ورځي او هغوی له ورځي دوی د مور په خېټه کې زده کړي خو محنتی کرده کوششی کرده قرآنی ازده کرده لگ لگ وایا یو کرخ وایا یو مخ وایا نیم مخ وایا یو لند صورت یادوا چی دا رمضان دا سوار لسورزی باقی چی کمی دی کم سی کم کم سی کم چی تا پا دی که دا خیرنی شل صورتونا پینزی صورتونا دا تا یاد کرده یادوی بکن نبا یادوی انشاءاللہ یادوی بکن دا پا زن بانی لازم کئی دا لن صورتونه مونږ نشو یادولی مونږ به نور د دین دپاره څه کوو مونږ ټول عمر مونځ هغه په قل هو باندې کړی ټول عمر مونځ هغه په قل هو باندې وشي بیا راشي تپوس کوي مولی چې زما په منځ کې خون نشته ستا په منځ کې به خون د کوم ځای نه راشي ستا په منځ کې به خون څنګه راشي او ټول عمر له ته صورت اخلاص وو په صورت اخلاص باندې هم پوهېږي نه چېرته د الله بنده بل صورت خو پکې مو وایه کنه چېرته پکې صورت الناس وایه چېرته پکې صورت الفلق وایه بل صورت وایه بل وایه دا قرآن تلاوت چې څومره ډیر کوي والله العظیم د کعبې په رب د قسم خورم ستاسو په دې جون کې به داسې ناشنا برکات راشي کنه چې هغې تپوس مه کوئ.
رزق بدل الله پراخ کی، صحت بدل الله در کی، په بچو کې بدل الله برکت واچي، په ژوند کې بدل الله برکت واچي، په عبادتو کې بدل الله سبحانه وتعالی ستاسو برکت واچي. چې کله د قرآن دا تلاوت تاسو ډیر کوی او همیشه یې کوی، دا څومره وخت موږ فیسبوک لا ورکو کنه، او دا څومره وخت واټساپ لا ورکو، د دې ډیر دته نه یم، د دې څلورمه عیسی قرآن لا ورکه هم ډیر غټ کار به وکړي. ګوره څلورمه عیسی څومره چې ته فیسبوک ګورې او څومره چې ته واټساپ او دا جاخې او دا ګن بلا ګورې، چې د دې څلورمه عیسی تاره واغسته او هغه دې د رب العالمین کلام لا ورکړه، نه دام کافي ده. څه خو به کې زده کې کړ د قرآن د خوشحالو او د غمونو د ختمولو کتاب دی. اکثر مسافرو ته مسلې دي، مشکلات دي، قرضې دي، کلي ته تلل غواړي نشي تللی، نور مشاکل دي، ورته غربت دی، فقر دی، مسلې دي، بیماری ده، د دې د ختمولو ډېر علاجونه دي. یو علاج هغه د الله سبحانه وتعالی د کلام سره خپله رابطه مضبوطه کوي. سحر مانځه نه بعد د جومات نه وختي مروزه، مره ورځې جمعات نه وختي، ولې ورځې ته جمعات نه وختي، ورځې اوږدې دي، خوب پکې ښه کېږي. یو نیمه ګنټه په جمعات کې کښېنه، لږ تلاوت وکړه. ماسپښین مانځنه چې راشي بیا زر مه راوځه، لږ کښېنه تلاوت وکړه. مازدیګر مانځنه بعد خو یو ګنټه یو نیمه ګنټه کښېنه، د قرآن تلاوت وکړه. ته ګوره چې دا قرآن زده کېږي او که نه زده کېږي. د هغې نه بعد یو بل نصیحت او بل عمل هغه دا دی، په کم ځای کې چې د قرآن درسونه کېږي، په کم ځای کې چې تفسیر کېږي، په کم ځای کې چې دین خو یې کېږي، لازم پکې برخه واخله. هلته ځه، هلته کښېنه، هلته زنګنان ماتوه. الحمدلله ځای په ځای په دې خوشه جوماتونو کې د قرآن درسونه کېږي، تفسیرونه کېږي، تجوید خو یې کېږي، د قرآن به څنګه وی دا خو یې کېږي. ته به کوم ځای خپله برخه پکې اخله کنه؟ زمونږ دا قوم په دې اخله ډېر شاته پاتې شوی. جهالت او جهل هغه په مونږ کې ډېر زیات دی، او که څوک دا پټول غواړي نو نور په ګوته باندې پټول غواړي، او په دې به زمانه خفه کېږي نه. او حق حق دی، او حق ډېر حقدار دی چې د هغه تابعداري دې وشي او هغه دې بیان شي. زه دلته دې لپاره نه یم ناست چې تاسو خوشحاله کړم، او دې لپاره نه یم ناغلی چې تاسو زما صفت وکړئ. د دې لپاره راغلی یم چې په تاسو کې کوم بیماري ده هغه درته وښیم، او د هغې علاج درته وښیم، که څوک به خفه کېږي او که څوک به خوشحالېږي. کم عالم چې دا سوچ کړی دی چې زه خپل عوام همیشه خوشحالومه، دې عالم حق نه دی بیان کړی، ځکه چې عوام خو عوام دي. د دې څه پته لګي کله به یو خبره خفه شي وایي دا خبره صحیح نه، دا خبره صحیح نه ده، خو دا خو حقیقت دی. چې حقیقت ته به بیانوه، غم مه کوه. د چا مونږ جهالت کې او جهالت په مونږ کې ډېر زیات دی. کوشش وکړئ د هغې د ختمولو، د الله بندګان علم وکړئ، دین زده کوي، عقیده زده کوي، قرآن او حدیث زده کوي. دا کم سے کم دومره علم خو زده کوي، دا کم عبادت چې موږ روزانه کوو چې دا خو موږ ته معلوم نه کوي. دومره ناشنا تپوسونه مانه کېږي په دې ټلیفون او په دې انټرنیټ په دې شینو باندې چې زه تاسو څه وایم. دا هغې جواب ماشومانو ته معلومي، او دا به د څلوېښتو پنځوسو کالو سړی دته لا دا پته نه چې دې کار به څه کېږي. دلیل دی په دې باندې چې موږ ډېر شاته پاتې شوي، او د قومونو د مسلمانانو قومونو اصل مقابله هغه په دین کې ده. هغه په څه کې ده؟ په دین کې ده. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده، وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة. مقابله کې د یو بل سره، د یو بل نه مخکې شي په څه کې؟ وسارعوا الى مغفرة من ربكم، بخانې ته چې الله به مونږ کې څوک بخي. وجنة او جنت عرضها السماوات والارض، تلاغا جنتون بلنوالي دزمكي ودسمان دا بلنوالي بان دا الزبان دي اغزي تزار رسول الوالي فديك مقابلة بكارة، فديك مقابلة نيلي بكارة. زكى امام حسن البصري رحمه الله سوي، من نافسك في الدنيا، سوك جي رسر با الدنيا كي مقابلة كي دا دنيا روالة غزاري كوتا وزبا دغو كنين مغورة والا دا دنيا طول استاشو. مقابلة ميدان اغه د الله سبحانه وتعالى د دین دی، د مقابله میدان اغه د دې چې جنت به څوک ګټي، او د جنت دې شي پاسار نه ګټلې کی. جنت سره بوتي بازار خو نه دی چې بنګالې به ګیم ګرځي، او کیر لورم ګرځي، او عربې هم ګرځي، او هر یو ګرځي. جنت جنت ته عمل غواړي. د دې لپاره صحابه کرام خپل ژوند هر څه
فنا کړی دی ختم کړی قربان کړی دی الا الله ول جنت ور کړی ته مالک پته شو دعاګانو جنت غواړي یا الله وچ پوچ می وبخوي دا ډیره مزدار دعا ده څنګه وبخا وچ پوچ می وبخ بیا ماته به جواب کوي نتدا یو قسمت میسج کوي تدا خبرې کوي الله غفور رحیم نه الله غفور رحیم دی غته هم دومره سوکه کوي چې دا غفور رحیم دا غیده لسه توبخي ته هم دومره سوکه کوي الله غفور رحیم دا مطلب دا چې ستا عمل به همیشه لګي عمل به همیشه زمونږ لګي غفور رحیم ذات به څه کوي د دې لږ عمل د لاسه به مونږ جنت ته ننباسي دا د دې مطلب دی د دې مطلب دا نه چې الله غفور رحیم دی ته خپه په خپه باندې واچوه الله غفور رحیم دی نه دا دا ته غلط پوه شوې زه دې پوه کوم غفور رحیم مطلب دا دی چې ته به عمل کې هغه عمل به د دې لایق نه چې تا جنت ته ننباسي خو غفور رحیم ذات به دا کوي چې دغه لږ عمل به روالي دا به تاله قبول کړي او تا ته به جنت ته دا غفور رحیم شو کنه اوس ورسېدې په دې معنی کنه دا ډېر عوامو په ذهن کې دا معنی غلطه پرته دغه شان زما ټولو ته د نصیحت چې توبه وباسي غټ نصیحت د زړه د کومې نه راځي چې توبه وباسو د نن نه د نن نه توبه وباسو الله سبحانه وتعالی ته واپس شو هغه رب ته واپس شو چې هغه د خپل ځان مبارکي څه وایي وهو الذي يقبل التوبة عن عباده الله غزات تجري خبل بندقان توبة قبلي ويعفو عن السيئات قبل ذلك الله سبحانه وتعالى وي نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم اي پیغمبرا زما دي بندگانو تو وای چې زب خانه کوم کیم خو که دوی چې توبو بس زب او بخمم فبل ذلك الله سبحانه وتعالى لخبر زان وبارك وي غافر الذنب وقابل التوب غافر الذنب بخون كي ده گناون والله ده وقابل التوب توب قبلون كي رب العالمين ده خو انسان تتوبو بس الله توب الشكل دلنه ونوى جوان شوروك وتوبوا إلى الله جميعا الله طول وبشيمات طول رجوك يا اللات آغا رب آغا مهربان رب دا منتوي قرى سمر مهربان رب سمر زمون سر محبت دا تسويدي عيدنا اندازة ولغوي الله سوي بصورة الزمر كي قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم هو يا پیغمبر زما آغا بندگارو تجرخ پلو زانونو سر زيادة کرده دا خبر قرى دا غوي دا پارا خواه زیاته کړی دی ګناونه کړی دی زیاته کړی دی د الله نه فرمانی کړی دا زیاته کړی دی جون هغه شان نه دی تیر کړی څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلې زیاته کړی دی منځونه دی پاتې شوی دی زیاته کړی دی روجی صحیح نه دی نیولې زیاته کړی دی صدقې نه دی ورکړي زیاته کړی دی زکات نه دی ورکړي زیاته کړی دی دین نه دی زده کړی زیاته کړی دی ګیره خړلې دا زیاته کړی دی ګیره وړه کړې دا زیاته کړی دی سود خوري زیاته کړی دروغ وایي زیاته کړی دی غیبت کوي زیاته کړی دی هر قسم گناہ کی لے گیا دے خیال اللہ تو تسوے سڑے ہوئے ری قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم او آیا اغا بندگانو تجی بزان بانی ظلم کرے سڑے ہوئے ری چی مخی با اللہ ہوئی چی گورے بخیم نا اللہ دے کمو چی ظلم کرے جہنم تبزی دے کمو چی ظلم کرے دوی دو پار تبایی دا دے کمو چی ظلم کرے دوی دو پار سخت عذاب دے نا نا عرش والا رب سوئی قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم دا إلان دا الله تربنا يقول زمان تربنا ليه لا تقنطوا من رحمة الله تما بنقتك ويدا الله دا رحمتنا الله بدل دا قنونا وبه يو كسر آغا مولي سيب نو زمان قنونا خدير زياد زمان شلو كارنا بقنونا كلي جان تا خو نن ما ته وی ګیره پرې ده زه له ډېر شو کالونه ګیره خریم تا نن ما ته وی مونځ وکړه زه خو د پنځو کالونه مونځ نه کوم ته ما ته وی سود مه خوره زما خو ټول کور آباد په سود باندې دی ته ما ته وی غیبت او دروغ مه وایه زما په مجلس کې نور څه شتي نه دا به وبخې الله دومره مهربانه دی او بیا واوره الله مخکې دغه کسانو ته دا وایي کوم چې دا سوال کوي ان الله یغفر الذنوب جميعا الله بدل دا ټول ګناونه وبخي د قیامت پر ورځ زما او تاسو سره خبره پاتې ده ها څه خبره پاتې ده چې الله ته وکړو
چا سره سوجرشتي نشتی چې دغه رب دته دا وي چې تا ته خو ما اعلان کړو چې زه د هر ګناه بخره تا ته خو ما دا ویلي چې غم مه کوه خو صرف توبه وباسه زه به دله دا هر څه وینځمه موقع مې درکړی وي اعلانونه مې درته کړي وو په قرآن کې د پیغمبر په ژبه د صحابه کرامو په ژبه د سلف صالحینو په ژبه د علماء کرام او وازونه بو شو ای خلکو توبه او باسی توبه او باسی تبیام توبه نه دیوستی تبیام ګناونه نه دی پرې خو دی نو سو مو دي څوک خبر وکي نه دی وسه جواب هیڅ اثر جواب نشته خی الله ته ولې مونږ ته دا وایې چې بس تاسو ټول ګناونه وبخه ته ولې مونږ ته دا وایې چې توبه وباسه أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله دي سنة چه ده قامت پورد بيات چه غوية چه هاي ارمان تباشو مزا ما خود الله بحق کرده رغت کوتای کرده و الله وی داغت چه غي نمخ کرده توام چه توبه و باسه أو تقول لو أن الله هداني یا د قامت پر بیا د چغې وې چې ارمان الله هدایت را کړې وې زمون په تقوا دارو کې وې الله وې دا چغې نه مخ کې وسته ته زمون په تقوا دارو کې کړ او تقول حين ترى العذاب یا کله چې تاسو وینئ عذاب د قیامت پر ورځ لو ان لي كره ارمان چې د دنیا ته بیا و په شعر الله وی دینه مخ کې چې د ارمانو کې زره ته ومه توبه و بس د دینه مخ کې چې ته دا چې وې د دینه مخ کې چې موږ دا چې وو راځي نن توبه و بس ډیر والله العظیم په دې قبرونو کې پراته دي هغه د قوی لو ان لی کره ارمان چې زو په شوې و پیر ارمان چې د روجې د میاش بیا رااله ارمان چې هغه د برکتونو میاش بیا رااله ارمان چې هغه د خیر او د خیراتونو او د رحمتونو هغه میاش بیا رااله مو تاسو د میاشتي مو تاسو مو قشتي خو هیڅ پته نه لګی چې د نن شپه به زمون پوره کیږي او کنه پوره کیږي د شپې ورځې څومره زر رواني زر کنه په دې کې عبرت دا یو سکند چې اوري کنه یو سکند دقات قلب المرء قائلة له إن الحياة دقائق وثواني شاعر ويوي دزر دا دركن نري دا درز سيكي درز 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 أو قلي تقوره دا سيكن وصر يو شانتيري وي دا زر تا توي دا زر دا درز دا إنسانا جونون بدق سيكن دونو كي تير شي ختم شي خاوش زكى الله سبحانه وتعالى بقرآن كي سوي وهو الذي جعل الليل والنهار خلفا الله غزت د شپې ورځې ګرځي را ګرځي زر زر تري وګوره پرون او نن رمضان نن ولا سم دې شپه سم ختم شو یا لولي ته د شپې او ورځې اړه راړه من ته بګي سخه وي هو الذي جعل الليل والنهار خلفا لمن اراد ان يذكر او اراد شكورا کسوک تی نصیحت اخلی اللہ جی نصیحت تی واخلی وی لدی در پار دی دا لشفی و رزی سم رزر تیری لدی نخو نصیحت واخلی کن دیکی لک سو چکا کن یقلب اللیل و النهار اللہ گرزی را گرزی دا شفی و دا رزی بغلا ولدی رمضان نن شپال سم رمضان اللہ وی وورا إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار الله يبدي كده عبرة خبري دي بدي كده عبرة خبري دي مسلمانا دا روجه براش بعض ملگري وي وي روجه بيايي كنا بي زوتا مسا سادة سڑي روجه بيايي خماو تا بيو كنا بيو ده دي سوچ بكار دي دا زي دا پروگرام دا علماء دا قرآن و حدیث دا جمعتنا دا مناری دا ذکر و اذکار دا بانگونا دا روجماتی دا پیشمنی دا صدقی دا هر سبایی دا قیامت پوری خو مشکل لاده دی مطابه نه پا دی تیرشی روجه که زخپل مرگری پیجنم خپل شخصی مرگری پیجنم تیرشی روجه که ما سره او نه نغوی قبر که پراته دی
کیدی شي دا زمونږ اخرنی روزي بلکې کیدی شي دا زمونږ اخرنی شپه د دې سپته لګي هیڅ پته نه لګي نو چې سپته نه لګي راځي چې رجوع وکړو الله سبحانه وتعالی ته راځي یو نوی ژوند شروع کوو راځي دا روزه به داسې روزه تېره کړو چې دا زمونږ اخرنی روزه ده ټول ملګري وروڼه او خویندې څوک چې زما دا پروګرام ګوري او څوک چې اوري راځي دا په زړه کې راولو چې زمونږ په ژوند کې صرف او صرف څوارلس روجې پاتې دي زمونږ په ژوند کې صرف او صرف دیارلس روجې پاتې دي او راځي دا څوارلس روجو باندې د خپل زړه تشکو او زړه تشول دې ته وایي چې دا ټول د الله په عبادتو کې تیرې کړو د سحر نه د ماښام پورې بیا خرنی لس الله اکبر حدیث کې راځي چې د لس شپې چې برالي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټول شوګیر کولی و د کېدو باندې دا لس شپې برالي رسول الله صلی الله علیه وسلم بملا وتر عبادتو ته دا لس شپې برالي رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل بیبیانې مر په سهولې مانځه لپاره دا لس شپې برالي نیکان خلق د جمعتون نه نه خوځیدو اعتکاف روجا تراوی قیام ذکر و اذکار او دعاګانی الله اکبر دعاګانی دومره غټه خزانه زما وستانه ورکه دومره غټه خزانه مونږ دسترخان د کینوا شربت کمی جوړ کړي رباب زاده کې ټانګ دی سموسی شتي او کنيشتي پکوړې شتي او کنيشتي پیر بګي شتي او کنيشتي الله بنده سموسو پکوړو غم وړې دي ټیم کې دعاګانی قبلي الله سبحانه وتعالى د وجوده مسایل چې کله بیان کړی دی په قران کې نو دا غي په منځ کې دعا یې تونه دي بیا په منځ کې یو آیت دی بیا یو آیت دی ټول څو آیتونه دي ټول څو شو درې شو څلور دعا یې تونه د روجي خبره کوي اخرنه د روجي خبره کوي په منځ کې څه دي و اذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداع اذا دعان اي پیغمبر کې زما د بندگان در چرته پوښتنه چې الله او زما مبارکي چې الله مبارکي راته وایا لکه څنګه چې بس صحابه کرام ته پوښتنه کړه او یا رسول الله الله لری چې چغي وته وو کرن جديد پټي دعاګانې قبلې قوته الله دا ایت نازل کو و اذا سالك عبادي عني فاني قريب زين جديد نجدي مطلب تاسو اورما تسوينما فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعا دعاګانې دې غواړي په دې مشک رسول الله صلى الله عليه وسلم وي درو جتي سړي دعا درو جماعتي په ټیم کې د الله نه واپس کړي خپل ځان د لپاره دعا وغواړه د خپل مشرانو د لپاره وغواړه کم چې مړ دي کم چې ژوند دي د خپل بچو د لپاره دعاګانې وغواړي چې الله نه کمل الهي کې د خپل امت د لپاره دعاګانې وغواړه د خپل قوم د لپاره دعاګانې وغواړه د خپل ملک د لپاره دعاګانې وغواړه چې الله امن او امان پکې راولي د عام مسلمانانو د لپاره دعاګانې وغواړه د ټیم د دعاګانو دي نو په دې باندې خپل خبره ختموم او دا مشایخ کرام او علما کرام ناس دي دوی په مخ کې دا خبرې وکړي کول دا مناسب هم ندي خو دا ستاسو سره محبت او الله په دې باندې ګواهی او زما مسمخین هم درسي مازیګر هم درسي او بیا تراویح زه خپل کومه خو ستاسو خواته راتګ الله په دې ګواه دی چې صرف د الله لپاره راغلی او ستاسو سره محبت ته راغی د پر راغلی ما نور زمایي مقصد نشته تاسو ته د نسیت د دې په ځبه ما خوبم کولای شو د دې په ځبه ما خپل بل کار وکړم ما ته کارونه ډیر دي خو صرف دې د پر راالم چې دوی ته نصیحت کوم د زړه نه او سپته لګي په سړی باندې اثر وکړي او زما د نصیحت تر اساس د ژوند بدل شي نو ټول به خپل ژوند بدلو کنه به بدلو اواز ورو دي کوم روجي نه دي کنه ځینې چې بازو د تقوا په سره وړي دي او خو هم نیولي ها جون به بدلوي کنه او بدلوي کوم ملګرو چې ګيري نشته پرې دی وکنه او پرې دی ګيرو ول ان شاء الله یو نور ونه کس ګيري به پرې دی کنه او پرې دی ټول بدن نه ګيري پرې دی
کمی چې وړی کوي تاسو هم داسې کار وکړئ چې دا قینچي لکه دمه کوي او دا بلیټ غزار کوي او کم ملګري چې دا پینسی رکاږي په ځان پسې نو دا ګناه کبیره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا ګټې به په جهنم کې نو لږ داسې کار وکړئ چې دا پینسی د ګیټو نه بره ساتئ او دغه شان کم ملګري چې دا نشې کوي نسوار او سیګرټ او نور ګن بلا کوي هغو ته دا نصیحت ته چې دا موقع ده دا نشې پکې پرېږدئ دا تماشې پرېږدئ خپله ژوند شروع کوي. زموږ د قوم دا الله ښایسته کړی دی په دینداری باندې خو صرف دومره ده چې بعض اوقاتو کې زموږ نه هغه دینداري چې ته ورکه شي نه هغه را تازه کول غواړي نو هغه دین ته واپس شي کوم دین چې قرآن او حدیث دی تاویلې ماویلې نه سوچه دین قال الله وقال الرسول سچ الله ویلي سچ د الله پیغمبر ویلي هغه په خپل ژوند کې راولي د علي نه یا پورې په کوم ځای کې چې د قرآن راورسي کوم ځای کې چې حدیث راورسي چونکې چناچې پکې مه کوه څنګه ولې مه کوه ستا مذهب او زما مذهب مه کوه ستا امام او زما امام مه کوه ستا مولا او زما مولا مه کوه ستا ملک او زما ملک مه کوه ستا ژبه او زما ژبه مه کوه. انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله مؤمنان ته ذکر دعوت ورکړی چې کړي چې الله داوی د الله پیغمبر دا وی نو وی سمعنا او سی شي واطعنا من دواوري دا من بعملك دي سم کوي کنه مکو ان شاء الله الله سبحانه وتعالى من طول توفيق راکي په دین سيادت باندې عمل کول الله سبحانه وتعالى زمونږ د تیر شي ورږي زمونږ قبول کی او دراتنوم کی الله سبحانه وتعالى موږ له توفيق راکي الله سبحانه وتعالى دې موږ له توفيق راکي د توبې د وستو او کوم ګناونه چې زمونږ نشوي دي الله دې هغه ګناونه موږ توبه خي او پراتلون کی جون کی دی الله سبحانه وتعالى موږ له زور او طاقت او جذبه راکي د عبادت کولو لپاره الله سبحانه وتعالى مسلمانانو باندې د خیر او د برکت تامیاش په خیر خیر سره دی الله تیر کی او الله دې تامیاش په دې امت باندې او په دې مسلمانانو باندې بار بار راولي الله دې په باندې په دې حال کې راولي چې موږ بروغ صحت یو الله سبحانه وتعالى د مسلمانانو په ملکونو کې امن او امان می شقا ایم او دائم لري خصوصا الله سبحانه وتعالى دې مبارک ملک حفاظت کی الله سبحانه وتعالى دې سعودي عرب د امن همیشه د پاره د قشان لري او زمونږ ملک په پاکستان باندې دې الله خصوصي رحم وکي او دغه شان په افغانستان باندې دې الله خپل خاص رحم وکي الله سبحانه وتعالى زمونږ په دې ملکونو کې امن او امان راولي الله سبحانه وتعالى زمونږ د ملکونو غريبي ختم کړي الله سبحانه وتعالى زمونږ د ملکونو د فقر ختم کړي الله سبحانه وتعالى زمونږ په ملک د امن او امان او د شريعت او د قران او حديث فيزا او هوا او سليرا ولي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.